मजीद वीडियोस के लिए हमारे चैनल हाउस ऑफ इस्लाम को सब्सक्राइब करना न भूलिए। शुक्रिया। माना तपोसु को अखबार वालों मावरतेल पुख्तून सड़े चिदा टक न वाउड़ी आ फसादी नहीं आ मजदूरकारी। पुख्तून सड़े चिदा टक न वाउड़ी आ फसादी नहीं आ मजदूरकारी। द कराचे पुख्ताना फसादियान नदी मुआजिरों या बिहारियानों मुताल्लकम जदाना वैम फसादियान दी फसाद जोड़ करे पर कराचे के द सिंध वजीर आला न बिहारियानों जोड़ करे न मुआजिरों जोड़ करे न पुख्ताना को मजदूरा लतली दी कोर बाल बचे प्रेखे दे दा जोड़ करे गौस अली शाह नो अर्ज में दाओ अजीजानो चे फसादियान दुई दी उसे बला शोशा खुशे करे कम चरतावरी दिली शोशा खुशे करे चे इंडिया फौजू न आवाज छोड़े खुदा दे खैर कई मालदार चाटाई दिया राशोरो नशी माल इंडिया फौजू न आवाज चल वेलाओ माल तासो दा फौजियान यो तरफ तशे स्तासो द तोपो द टेंकुनो गलंबार मा और दिले दे प बंगाल के यो लख फौज वर्त सिलेंडर नशवई और दूख चापम जोड़ न को ब्या पसंटन सट के ओ मास्तासु जंगली दले दे तासु यो तरफ तशई ऐलानु कई च मुंग नाकाम यू कदे हिंदुस्तान न दासी चीजू न मुंगो न विस्तो लका संग च रूस न काबलियान विस्तो दागिरा बने वल्ता सरच असबाब द जंग निश्ता वमा रमयता इज रमयता वलाकिन अल्लाह रमा मावे वल्लाह द शगो मुठे बदा से उलम और ते गशियो तोपे बजूड़ी जो हिंदू पे लगे तासु यो तरफ नसा द कौम रुख पदे खबर वाली ब्याए न इजलास ते पेंडाई के सेनेट और द कौमी असेंबली मेंबरान वक्ती उई पदा खलीमान चिदा मेंबरान और द सेनेट दी सर के दुमरा खोरवाश च दुई दम खारिजा पॉलिसी मुतालिक सराय वर्ग की ब्या की बस दे मुल्क अंजाम बच सही नतीजा बैठ सही नतीजा बैदाई दावा हो रही चियाब पदे मुल्क दहीर सैलाबू न बच रवानीगी और या बददे मुल्क कानून कुरान और हदीस की लोर दा कौम पदों को गर तासु द दीर खला द सन 70 नवाला वो सपोरे चो काले उश वल्लस काले उश पदी वल्लस काला के तासु द कौमी और सूबाई असेंबली मेंबरानो बतास तसवी टोलो आए बच्चा गदा च सुमरा जलसा के दा टोलो आए राय वस्तु अजीजानो पदे भैया पोए गई या ना अंग्रेज यो पॉलिसी हुआ द अंग्रेज कि कौम को लड़ाओ और हुकूमत करो कौम को लड़ाओ और हुकूमत करो दे खल्को दे इस्लाम सरा इस कारनिश्ता द अंग्रेज पर अगर पॉलिसी अमल करे दे कि कौम जंगवा और हुकूमत करो शिया सुनी जगड़ दुई रौचतई देवबंदी बरेली जगड़ दुई रौचतई मतलब ऐसे ही पेरंगी दा पॉलिसी हुआ चाग हिंदुस्तान के बरेलियत पैदा कर और देवबंद उलमा और सरवन खत गरज दाव चिमुंग ने खले अपश शिया सुनी फसाद इंडिया के अंग्रेज रौचत करे हो चिदी उलमा दाखिले मुंग ना पशी पदे पॉलिसी दे पाकिस्तान दे हुकूमत ईमान दे कि कौम जंगवा मुलाला वजह पैदा कवा देवबंदे बरेले उस्तमा तो आए कता सुख्यालो कई जमुन पदे मल के डेर आओ बिया जमुन दामल द सियासत हम दा से शहद लका दाचारी मर्तबान छी टेपरम पकी और गाजरम पकी वी मुलायम पकी गोपीन पकी अरब बला पकी
نو زمونږ دا ملک چې دی پاکستان شریف دا مرتبان دی او اچاري له چې ورشي نو هغه وایي وروره دا زما اچار چې دی د دې غوندې مذهبه په دنیا کې د بل اچار دی زما ایمان هغه نه دی وړاندې نه درته وایم کبه مې دا شوقي چې زه د صوبایي یا د قومي اسمبلی ممبر شم نو زما په هغه اومه پیړۍ د لعنت کبه مې دا شوقي چې زه د پاکستان داسې کوسډب وزیر شم لکه دا اوس چې دی زما په هغه اومه پیړۍ د لعنت کبه مې دا شوقي چې د پاکستان اقتدار د زما په لاس کې راشي زما په اومه پیړۍ د لعنت شوق مې دی او یو شوق دی چې هغه ورځې په پاکستان کې زه وګورم چې د ملک فیصلې په قرآن کې بس والله العظیم کبه مې بل شوق مولانا فضل الرحمن صاحب زمون قائد دی زمون مشر خو زما کله هغه سرم جګړی چې ته جمهوریت او الیکشن او دا کسی بودی کہے او اختلاف دار چا یو بل سره کېدی شي زه په دې ملک کې قطعا د الیکشن په حق کې نه زه په دې ملک کې په هغه حق کې چې هغه قوت زما لاس کې راشي کوم قوت چې د خمینی په لاس کې په ایران کې راځي تاسو وکړه د بوټو په دوري حکومت کې چې د اصولونه لږه خلاف ورزي بوټو وکړه نو پلار په وزارت متیازي وکړي کنه فضل الرحمن پلار رومبنه حلف چې اغسته کېدو زور سراوم اخبار والا ورته وستا رومبنه اقدام په دې ملک کې څي ویل زما په صوبه کې به شراب بند اس ویل اور سوق جی که شراب ښکارا شو زما په صوبه کې نو سر لاندې وخته پاس به ځوړندو تر اخر دمه پورې په دې عمل کړو بالکل چې څوي سبا دغه خلاف کې د شپې یو څوي سار بل څوي سار یو څوي ماخام بل څوي دا تاسو په ملک چې حاوی دي دین دا تپوس کوم چې په دې مې پوي کوي چې ستا او زما خدای یو دی دې کنه دی ستا او زما قران یو دی ستا او زما پیغمبر یو دی ستا او زما دین او مذهب یو دی نو ته په ما ولې غول راته پیو زه پتا ولې درته په چل څه دی راشي کنه چې په دې سره خبريو ته ولې ځان لډول کې هغه یو زی ولې ځان لډول چار کله اسلام پسند ته او اسلام پسند زمم نو ستا او زما منځ کې اختلاف څه دی عزیزانو نور هیڅ اختلاف نشته هیڅ نشته د جمعیت العلماء اسلام ایمان داده چې د پلار حکومت تیم ور سره په اپوزیشن کې نو دا حکومت به بیا ټیک چلی چې په اپوزیشن کوم حکومت سره نو دا حکومت بیړه تباہی اے شرم دلی عمل کا اے د ذلیل بچو پاکستان کے واللہ العظیم کئیسی ترقی کرے دا سوا دا خزو دا ترقی دا آغا دلس ملک دے بے غیرت ملک دے ذلیل ملک دے شرم دل ہے زمالاس کے زور راشی تب مانا خزا پر بندہ بار رو بس دا سرد پریکومو دا خز اخپوت ایک دم کنے بل ورځ ماته چا جلسه کې وی تاسو مالداران نه بزمکه الو پلانې فضل الرحمن او دا بکم ما د مالدارانو لله بظالم او طالبانو ته په نکاح کوم طالب غریب دی بیړی غر کشي چرته پوس پرې کړي خزا دې منور ملایږي ته لور لا غټ میړه ګوري دي طالبانو سپیرو ته وای زمکه ته زمکه خو استاد پلار دی ګیر دی हमको तो मुयसर नहीं मिठी कदी अभी और घर पीर का बिजली और चिरागों से है रोशन
زده د خاورو تیلو دیوانه مو تا د 9000 جیره بزمکه کلمې بدی پډاګو وې شرمولای اوس سکالران راغوختی دي پرایم منسٹر کم هاوس تا ایوان صدر ته سکالران راوستی نو بیگارا ته چاوي یو ببګیره پکیو هغه ببګیری به لیکل کو مېدا ببګیره خود مولانا مدنی شاګردو د زما په مخ کې جناسه ته غدار ویلی نن د ضیاءالحق سوری نال بناسته پس کالر توب لیکي لګیا د جناسه کالمی لیکي اے شرمې دلیا پدا غټ ګیرو پدا غټ پټکی اے شرمې دلیا تاسو خیال راغی جی نو عرض میں دعو عزیزانو چې په خدای قسم چې د اسلام په نوم باندې پاکستان کې څومره غدر شروع ده الله دې امان راکړي د دې واحد علاج ده واحد علاج شیعہ سنی کا جنگئی حکومت جنگئی بریلی دیوبندی کا جنگئی دا انگریزانو وقت کے انگریزانو جنگول انگریزان چلاڑو پر کٹو تے حکومت پریخو اسے پر کٹیان جنگئی مہاجر و پختون کا جنگئی حکومت جنگئی مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل ہاؤس آف اسلام کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے شکریہ